تو اخلاقی کریمہ اور دریم تو اخلاقی عظیمہ دری قسم اخلاق اخلاق حسنہ داد ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام د نبوت د دور د مملکت اواغی کی قانون سو قانون داو چې چا بچا سره کم سو وکړل نو داغه د بدلی اجازه کنزلا بابا سپیړه بابا په داغه بدله به دی واره سنو د سپیړه اخلاق حسنه ولی که یو ځړی چا د سپیړه ورکړي او هغه ولا جو ورکړي نو دا خو اخلاق حسنه نشو دا ظلم شو یہ سڑی یہ سڑی تا خبرہ کڑی یا یہ تا کنزلہ کڑی یا پی تا پیڑا والی اگاو ایمان ماب پڑلی دا دیتا عفو ہوئی دا یو درجہ دا نو دا ابراہیم علیہ السلام دا دین قانون دا موسیٰ علیہ السلام دا دور حکومت او دا دین اگا اخلاق کریمو یو سڑی با یو سر بد وقتلا نو اغیطا دا حکمو چی ما پیو تاو کدا خطا برا بد لم تی ماخلا ما پیو تاو دریم نمبر دا امام الانبیاء او داغا دا امت اخلاق اغیطا و اخلاقی علیاء عظیماء قرآن کی اللہ تعالیٰ فرمائے ادفع باللتی ہی احسن اے نبی یو سڑی تا خبرہ وکڑلا خلق تاو آیا جواب مور کوا ادفع باللتی ہی احسن اگے جواب پا اگا احسن سری قصر ورکا خیستا خبرہ وطا وکا دعا ورطا وکا نیکی و سر وکا اگا با دی وکڑا تو سر نیکی و نو بدل آفی صلی اللہ وقتولی مسئلہ دمان دلائے بدل آفی صلی اللہ نشتا ما پی متا وکا او دا اگا سر نیکی و نکہ یو مثال نبی کریم سلام صحابہ دا احد پر میدان پر یو گاندو کی ناسا پاندو صحابہ یو پکی امیر پتہ اللہ نبی تو بیلے دی امیر اتحاد کوا یو لانی مرا بوزی گئی کمانگا جنگ وکٹو کوم بیلے کس ممرغان ومرغان اسم وقی بیو لیم تاس بنا را صحابہ کی منلو صحابہ چکل جنگ وکٹو نو دی صحابہ ہوئے چراک ہے وہ دے وقت پر منگتا خبر آوا او جنگ یہ وقت راشی اس کش اگر صحابیو تو ویچی مزای منتا اجازت نشت ویچی نا خود دے وقت پر خبر آوا مثلا خاتل کندو یہ پرے خود خالد بن ولید لا ایمان نورا لگا بس دا طرف دوبارہ لگا گٹل جنگی بیتو نو دی دے کہ یہ صحابہ نا غلطی وشوا اجتہادی غلطی خزان نوا عمدان نوا انکار نہ کو توہین نہ کو بس دای سوچ دی وقت پر خبر ہے اللہ آیات نازل کر دا صحابہ چی گٹل جنگ یو بیلا دیوی خبر دا اللہ تعالی دا نبی یو خبر ہے ونہ منلا منلے ہو سوچ دا تدبیر دا نو جنگ یو بیلا نو اللہ دسی نو جی سزا ورتا اللہ دس نے وجہ دلش نے کر کر بس اللہ یفعف عنہم ما پیو تکا ما پیو توقع واستغفر لهم بخنا ولا غوا وشاور في الامر او دین مشورہ مخر پکار اللہ نبی تدا تعلیمات بس منی تعلیمات دا نبی اللہ تعالی دے نبی ار صحابی اغزان نے گل دا امام حسین رضی اللہ عنہ داغا پارا کی کتابوں نے کی مجلس کی ناس میں مانا اسرہ ہو وینجی دیوی چیز خوراک سراؤڑا اگلالا خوروائی راوائی راوائی خوروائی راگرنا خوروائی کی راوائی اللہ رسی راسلہ دیمان تا خوروائی سے بدبانی تویش ولا سرہ خوروائی وگرم نو دو تا پقار وقتل بس آقا وکی این دی نوکران مزوران دا وقت قرآن پڑی دل وسا وزیران مشیران وزیر علم وزیر علا وزیر مشیر علا
د دین نه خبر نه دی، قران غټه خبره ده، د مون نه خبر نه دی. او پاک زماده کې به مزدور نوکر په قران باندې مکمل عالم. نو دا په یوه شوشه ماته بغل صح نظر وکړل خفه شو، نو دیو ته جواب کی ویل ول کاظمین الغیظ. مسلمان مومن هغه ته وایي چې غصه ورشي غصه وزغمي، ویل بس صحیح دوام یې ویل غصه مې وزغمل. بیا ورته ویل والعافین عن الناس، خلکو ته معافی کوونکي، ویل معافی مې ورته وکړه. دریم نمبر والله یحب المحسنین، الله تعالی د نیکانو خلکو سره مینه کوي، ویل د الله رضا دپاره مې زاده دا نوکر دین دی. الله دپاره لله فی الله تا ته اجازت دی، زما د قبضې نه ودی ما زاده. نو زکه کتابونه لیکي فاتحه المدینه بالاخلاق، مدینه کی پتا شو دا په اخلاق. کو څو کوی دل نه بي تورې سي مات کړی دا اوش پیری د پره تلې دي هاو دا کی کټ خدا د توري والا سلمان فارسی د فارس نه، بلال د حق دینه، صہیب رومی د روم نه، دا شار اوسل داخله. عبداللہ امی مبارک کتاب اللہ کی داد امام بخاری شاگر دے، امام بخاری شاگر دے، اور امام ابو حنیفہ امام بخاری استاد دے، امام ابو حنیفہ شاگر دے. دس رکور اور خواد یو یہودی وغا یہودی پل کور رکھتا ہو چاو دو بیتا کور خورتا بیل آوال پتو بیل پدوا در رہا در حمد آوال دادی علاقی مارکیٹ زر روپائی دے پدوا در رہا وانی کور سرانگی خرچے یهودی ته وی یهودی ولدا ما ته معلومات کی دا کور د دې علاقه کی مارکیټ زرو په دې هغدوا درې ځکه خرچو ما زما فاده کی کم د امام ابو حنیفه شاګرد دی عبد الله بن مبارک دا زرو په نظر زنه غوړ دی ولې نه واړ ما زکه بل دې د لاټ ما ته دې گاونډي نه ملایي نن سبا دې گاونډي ترانګي یعنی د صحیح گاونډي د حدیث د فقيه د عالم ا داغه پیدا دوم نبی دې وکړه چې یو یهودی کور زر روپے ګران خرڅي ول امن په خپل سر کې په محله کې امن دی سکون پکې دی هغه چا ته ضرر نه لسی پل دین سره کار نو دی وژنه کتابونه لیکي الله چې کله ایمان پیدا کوي ول راغه مضبوط میګه الله ول دوه چیزونه پیدا کړې اسلام نه پاره ښه اخلاق سخا پر دې سره ایمان مضبوطیږي اسلام اسلام حکومت مضبوطیږي په ښه اخلاق او سخا سره کفر جو پیدا کا اللہ ویلا اللہ پیدا دے کم مضبوط نگا اللہ دو چیز دنیا پیدا کر دو کفر دے مضبوطی دے پاگا بد اخلاق کنجستو پا بد اخلاق سرا کفر مضبوطی گی پا غلط اخلاق سرا دے کافر نا مضبوطی گی او ایمانا کمزور کی اللہ نبی پلا روان سفر کی دے یوونی نے سانگ رامات اخلاق دو مسواکی دے جوہ دے یو نیغو یو کو ملګری اوسره یو هغه نیغ مسواک کی ملګری له ورکو خوږی د خپل واخیسته صحابی ته ویل الله رسول زما زړه د غواړي نیغ مسواک ته واخلا دا سی دا برابر د خیسته دا کوغ ما نه راغول نه تاسو له دې غواړي زما زړه د دې غواړي دا کوغ مسواک به دوا اهلم دا خبره تعالی دا چې پته مو کیسته پس مو خو چې مونږ هغه څه لیکو کور دې کوي او زما افتا بچی پخد ایک تعلیم روالے اوار قسم سہولت ممتوے بل تدیوے اوکنو مزکا دکامی ابای وعدت اللہ زمان سرا پدی عقیدہ بانی نشت دا کمزور عقیدہ دا اللہ زمان نبی بجاور کیا ظلمی علاقو او بچی کلا کجور اولی دلو کی کجوری بے کڑی ویدی ایز دبور فوتا پڑھائی اغه د باغ ولا مالک ونی او د الله رسول له راو یاده د رسول دا سره چې کله کی می وی وی نه کګه جوړ وی نه روح دې سی وخري عوام قانون دار دي دا که شي خلک خرڅي به کار خپل نه اخلي مې راوال له کوار کې کنا په خپل د خیر نه کوله چې یې گئی جیر سکول نه دي اخا خرڅي د باغ ولا چې ورشي کم خسي بیا خشه یا خرڅي وای دا به کار خپل نه به کار خپل کې نه دي مې دا بخې کجوري پڑے گی اور پردے بھی پڑے
مالک د باغ ونی د الله رسول راو دی د الله رسول دا صحابی دا سړی خو شکار کوي د الله رسول و ته بصر باندې الله مبارک یې مل بچی دا اولی کی ول دا الله رسول چې کله کجور وین ما خو کجوري بکی بس به مجبور یې مدنه پته ایسته ورخیږي دا الله رسول دا یو قاعده کې هودا یو قانوني کلی ولله کمه ځان کی کجوري چې لشان راغلی کی د کجوري نه پخپل دا خورا پخپل راغلی دی باخ کی خو باندې یو ګرځي پردیپ نه دا خورا خو پسې ورخی جمع را ماته وې مو د دې اجازه نشته دا د هغه قانون مد الله رسول الله پسر لاس کی خدا خدا پاکا دا نفس مول کی نفس دی برا دا هغه نور ځکه صحابي په زندګۍ کې وایي ته چا ګجوري تا ونه دا الله نبی ولا اصلاح وشوا په کومه طریقه وشوا طریقه کار په کار په دې طریقه وشوا لګیا په خپل دې خبرې ته تیار شو چې په زندګۍ کې وایي ته چا ګجوري تا ونه الله نبی لا یو سره راغی دا الله نبی ان فلانا تذکرو من کثرت صلاتها و صدقها و صدقتها و صيامها ولكن تؤذي جيرانها بلسانها لانگی کلی کی زنانہ دا نپدی من جن اڑیر گئی نپدی روجی ڈیر نسی صدقیم ڈیر ور گئی اور روجی خواسم کدی ڈیر نسی نپدی روجی ثواب ہم ڈیر دے پر روجی نپدی روجی کی ما من عبد يصوم يوما تطوعا لوجه الله تعالى ثم اوتي ملء الارض ذهبا فلم يستوفي ثوابه دون يوم القيامه يوصلين بيرو جوني جي او بيو ته سلي وجه مال دي ثواب راغا دي وي ته بسر اگي و اذا غوند دنيا جي سرو زار اڈا کا حساب سر کا مغا وي نا دانا غوند دنيا تو سرو زار اڈا کا و اذا نا خلما دا لگا دا تو نپيرو جي ثواب دا فرضيرو جي ثواب چون نو اذا خدا تا کارونه کوي نبی رو جا ورته صدقیم کوي په یو خبره کې دا ولیکن تو زی جیران ها بل لسانی ها د جبن تیز دا سخدری زدا د جبن د اول بسری دا الوزی دا الله نبی ویلا خیر فیها هی فی النار په دې زنانه کې خیر نشته دا خدا په جهنم لدی سره د مانځو سره د روزی فرض مونږ نه نفلی مونږ نه کوي فرض خود کوي نفلی روزی نه نفلی دغه کې دا په جهنم لدی کتابونه لګي امام غزالی کلی د بد اخلاق اصل مثال دي دی لکه سوري منګي وګب کې اچا ولا نه بده دي ډېر عبادت کوي سوري دي وبند ټینګ وای دا الله نبی ایوا زنا نه بلل تو ذکر من قلت صلاتها و صدقتها و صيامها فرضی مونږ نه کوي فرضی روزی کا ملي شي نفلی نوجی کم گئی نفلی صدقیم کم گئی نفل منزم کم گئی فرض گئی یو صفت پکی یو صفت پکی لیکن لا تؤذی جیران حبی لسانها گاون تی خوش آلہ جب نتیزہ نیتا لالا نبی پر مہیا فی الجنہ دا زنانہ با جنت تا نزاشر و بسا چیو لالی نبچان یو خو زندګی کې دین نه دی قرآن نه خبر دغه وندي اخ نه پیژني دغه دین نه پیژني د زوی نه پیژني د مشن نه پیژني نو د خپل شر دی قرآن ته په خطا کې مرادي قرآن مخ نه په شپې ته قاله کې مرادي چې زما دا مساله ده او چې مساله فيه خشي ام مساله مونږ هم پیژني په دا مساله دا ده په نه ملانجا ده او ببرید ملانجا ده او ځړي هم شریعت دی دا ته پوښتنه کوي او کو ته ویشي د خدای حق د خاون حق دراو د دې ته پوسوګا کفاره سره نشي ده مونږ ته کوم خبر ما دیږي نو د دې ته پوسوګا هغه وایي په دې کې ما سره څه کار نشته زه مالک یم او دا مې مملوک دي دا شی نه د پیسې مې په خپل توبه استعمالوم مقصد دا دی چې په اسلام کې اخلاق یو حیثیت لري لوی حیثیت
اللہ نبی علیہ السلام بھی راگے دخی طرف فقال یا رسول اللہ ما الدین دین سی شئے دے نبی کریم سلام تو الخلق حسن کا اخلاق ثم جا ان شمال اجب چپ طرف راگے اللہ رسول اللہ ما الدین دین سی شئے دے اللہ نبی والاخلاق ثم جا ان عمامه مخن راگے اللہ رسول اللہ دین دا نبی کریم سلام برمائی اخلاق ثم جا ان خلبی دشان راگے اللہ رسول اللہ دین راو خیا اللہ نبی فرمائے اما تفتح اللہ تغذب ہو یا نشوی غصہ مکاو یا صحابیو لرقی ویدہ اللہ رسولہ دا اللہ دا غصین ابا بسرنگی بچم ودہ اللہ نبی تو لنہ نسخہ اوکھو لنہ ویدہ اللہ دا غصین ابا بچ علشی فیو شرط رچی بل بانی غصہ مکاو فبل غریب بانے پہ کمزوری بانے پہ مسافر بانے خودی غصہ مکھا بس ارحم من فی الارض ارحم من فی السماء جسمک پہ مخلوق رحم کا آسمان والا دعوا پتا رحم کی خوچی کلا چی رحم دے کڑے چی رحم دے نہیں کڑے تو رحم تمہ طلبگاری بی وقوف ہے اخلاق تتوئی کتابوں نے لکھی کوشادہ پیشانی رہے کلاو زندے بوسے گی دولت کو خرچ کرے کلا کلا خرچہ کرو پجب لڑمان نہ کینوا اور عزا سے باز رہے چھاتا ضرر مرسوا داد اخلاق مانا بعض خلق دا اخلاق مانا صرف پستی خبری کئی اور وقت پستی خبری کوا او کار مکوا دا اخلاق نہیں دا مانا دا اخلاق یو مفسر یو محدث یو محقیق ابن دا دا اخلاق دا اخلاق کلاو زندے ذرار شاہ سمبر سوا اور بے فضوانے کی محنت کے مشاقت کے نو فجب بانی لڑمان مکینا خواہ کا نزوانی جیزا اللہ کی صدر کری لگاوے پا خول ام لگاوے پا خول ام لگاوے نو جا سلی توبم پکے دے اور پا جی کی صدی جی کی اخلاق لکہ اللہ نبی تا فرے فرمائی اللہ رسول اللہ نصیحت رہتا ہوا کہتا اللہ نبی فرمائی اتق اللہ حیث ما کنتا شرط چیز اللہ نہیں دے اللہ نے رکھا تھا وَتَّبِ أَسَيْءَ حَسَ الْحَسَنَ گناہ قد نوش والا نیکی پسی وقع تم ہاو ہا دا نیکی چیزا دا گناہ قد منزویس تو آخری تو دعوی خالق الناس بخلق حسن دا خلق سرکا اخلاق سمال لقمان حکیم دا لیر بیس رہتے چند دے اس دا خبر یہ اللہ تغییر فخیر فنان کے اللہ ذکر دے دول زر نشیہ دے دکھڑے دول زر یا بنایا لا تشرک باللہ انہ شرک اللہ ظلم نظیم شرک مکہ و شرک غڑا گناہ دے نزاغان اخبر بشید بوسو کو الفلارا پہ دی انسان کی کسی پت کم یو پہ انسان کی کسی پت دین دین پکی یا خسی پاس وی دین پکی یو بل سی پتا وی دین پکی نو بے حلال مال چی پس صحیح دے لیتے حلال مال دا عبادت دا اللہ نبی فرمائی من بات کالن بات مکورن یو سلی دورا جی مزوری اوکڑا حلال مزوری آدش پی او دشو سلی ساچ را پاچی دا اللہ دا غن گناہ مابل ان لا يحب ان يرى عبده تعبا في طلب الحلال حلال مزدوری جو گئی نو اللہ تعالی شد تو گوری نو اللہ خوشالی حلال مزدوری ابو بکر صدیق فلا رب ان روان یو دلمی لکل مکھ لگا جامی خلی بھی اولا سی جسم ملا کو دالا سن کلو گو گو اللہ سن کلو گو جامی دی خلی دی اللہ سن کلو گو جی کار دی گاٹو کوما گران کار دی سخت کار دی اور جامع میں خرید دی بلوس کار ناراض بس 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 ابو بکر صدیق اللہ تعالی سوال کر جبرائیل امین د سیدرۃ المنتہا نے دو مسمان نے پاس دا غزے دے دا غزے ناراض ہے او جو ابو بکر صدیق لا سی سل کرتا خپل کر سل کرتا ولتا دا نوجوان لا سوال کر تو ما تا نوجوان خپگی کی دین خیا لڑو کہ یا چتران کہ یا پلار کی جب جکی جو بیکار کرنے کا ہی کرنے نہیں
ابو بکر صدیق فرمائی یو طرف ته جوړم خوشاله نه بل طرف ته خپای ما خوشاله بدی ما جبرئیل امین زماله سوال کو سل کرا تا خپا بدی ما کدا ځوان ما غون خپل کړي سر مې نه خپل کړي سر کې ولا سنا نو هغه بده خپل کړي سوا جبان چې هغه کس مهنت کو حاضی آیات فرمائی تر کو دان قلم من حرام احب الی ان احج مئة حجۃ بالحلال سلورنی اتانی پردی دی حرام مال لالی واپس چی سلیتا ورکم واپس سل حاجہ چی پا حلال ماس روکم سل حاجنا اتانی چی واپس دم داڑی ری بیستر بیستر سل حاجہ وزی خلق بودی نیدی بس بای راجمہ قوی نبینی من قبل دی نیدی کیا قبول دا واسی غٹا مردار آدھا او مزاق بلا داو کی کسی دی وڑو دا پارا دا کسی وو کسی دی خزی پارا اور رد دا قیمت انصاف طلب لگی دلی او طلب جبرئیل امین بلاس کی اللہ بقاضی او ارث بوڑانے کی او دا خز او دا لور دا بچے دا بخلاف رپورٹ کی پدی پلار بانی پدی اورور بانی پدی خاون بانی ویرا بتا قاضی اورز دا انصاف دا او دی دا کور مشرا و منگ بانی پر دی حقو نخولم مذہب بتا گا وقت عمر بن خطاب دا غطوی الاحنف ابن قیس دا ویل من اجهل الناس نا پویا توک دی مخلوق کی ویل نا پویا غسلے دی کہ خلا دنیا آباد ہے کی اخیرت خراب دا نا پویا وی الا اوری کا بھی اجهل من ہو غر تمخل در وقت میں ناوی خیا وی چیز بل چاہ دی دنیا دی پر اخفل اخیرت خراب کی شل کسان دی پکور کی دا شلم شلم دی نور لس نور دی ما خام دی چیز راولو نا نور لس آقا دی شل کیری دی راولی یو تاو خلی نور لس آقو خلی اب شیم گندہ دی پسان پسی دی جاکا جوڑا کھلا نویل غٹ بی وقوب ادا دی چوی خوی پکور کی نور سوکا او غٹ تاوانی داو کو چی تلوی خلی بی مند نی یو عمل بین خبین خبین یو عمل بی تلوی تو رج پوری نی قبلی گی اور رج دا قیمت دا دکور والا بی حساب دی چانا والی دا دکور دا مشد نگی عبداللہ ابن مبارک فرمائی ایو روپی دا شک حرام انا وصل پہ حرام کی اختیلی ہو لگو کل اٹھنی بندو شکل مسئلہ بوری پس بے بلتا لاشی بے بلتا وشی مانا سلارا نا پیدا شی سلارا نا پیدا شی کہ دیو علیم دخلی نا رہو کہ جیدا شی جائز دے بس علاقہ مسئلہ تا تا جوڑا دا علیم خدر تا ہوئی علا تا تا مسئلہ جوڑا دا رزق بجی خرابی گندہ بجی من بجی نکی گی نوگا پرمائی ایوہ روپے دا شک چی مالک تا واپس کی ایوہ شپاگ لکا رکو صدقی نا دیرہ بیتا ذکر کتابوں نے لگی تا یا سڑے واقع اس واقعی ستا اس کور دے چکل آراؤ گستو نو سڑیو تا بچی ایرہ سیب دا اسی بسو واقعی دے والدہ پو اوہ ذرا سڑی چیو تا وہ قتل والدہ دوہ ذرا رکو اس نرے والدہ رسو دے والدہ اتا ذرا رکو کتابونه لیکي د چانه د سودا وکړه د سودا ورکا چې هغه دې دې نو بس یو بار ته سړی و چې خاصه وځي او په بار ته چاوې چې زلي سودا دې وکړه دا سودا خانه ولې دا هم بچی دي کنه چې په دې نت ورک الله تعالی غټه درکې نو ولدا اس د اته زر روپو اس یو سړی وتړي بس یو وخت یې شغه سړی لاړې لاړې دا سړی که چانه شه ساقي سیو ورغه ول سره نه راغلی ول دا اسما اغه ته 2000 روپۍ او ما ته یو تړی وجه دا سر ځان دې 2000 روپۍ مله نورې دا وړي 2000 روپۍ ور سوال په کو کې نه بل سره راغې ول ځوان دا اسې په سو اغه سي ول دا می په اته زرا مکه په زرا اغه سي غزرې نورې ول دا اسر ځان دې ول دا څور دې ول دا نه هزار دې ځوان دې لاړې ول څنګه راغلې ولې یو سړی بل لاګه چې 10 روپۍ ارزان دې 2 روپۍ نورې راولې نو اسو شوی په وزرا مالک ورکړې پر ازا سرا او د ایمان تقاضا دا وا د غیرت تقاضا دا وا چې یو سړی وته ویل چې دا اسما ارزان واري مې کې نو 2 روپۍ په دې حالت آوي ته چا لنن سبا قرض ورکا قرض او ته به یو ورته دوال نمبر سره ول دی اخو لا دار ته وای چې زه خو چې تا زمانه په 2007 نه چې مکه تل یو خدای دې تل کتینا والا ته دی ایا دې نه 2007 نه چې مکه تل یو جاګه دې را ته جوړا کړی نو روپۍ دې ته غټلې وی دې ته دې جایز وی دې شریعت په روز را او تقوا دې ته وی چې واپس تل لاړې 2000 روپۍ په حالت وي
دوسری کارو نے بھی اول اسلام کر رکھی نو اید کفار یو کمیٹی مبصرین اگے تو کفار یہ دو سڑی راہ ولے گلا عراق تا جدا مسلمانان ولے بترقی کی لگا اس مسلمان کو کمزوری دی ورت ورت چرتا جی مسلمان دے رانی ولے اسرائیل امریکی راہ وسط امریکی گھوڑا گی دی کرنے اور دل تیر دیرہ کلے فلسطین شام دا ٹول علاقے پہ قبضہ کرا ہے ٹول علاقے دا امریکی راہ وسط دے دے اور سب بھی گئی اور وہ سوری تم لگے اس طرح کی کھڑی کھڑی کلا پرزیم تو دماغہ مماغہ کھڑی نو عراق دے دو کسانا ولی ولدہ مسلمانان ولی ترقی گئی نو دی سڑی دے کافر پوٹل کے ناس دے رہے روڑے کیوں کھڑلا بل یہ سڑی درسی قتل دا سڑی خمیر اخنا رہے نو مسلمان پاسی دو اور ای کانٹر لے روپائی ورد دی ویدے آقا سڑی روپائی مار ناشنا ملما دی ا کافر جڑوڑی وڑا سڑی لرا کے روپے ورکو جو 100 روپے شیو چا ور کڑی دی ویلے سڑی را کڑی ناشنا ما تا کہ یو بل روپے ورکم نو گریوان دی سری کو اگا پٹی ور کڑ یو خبر ادا وتا دا کہ گلا راغ اخبل وطن دا تو بوز دی وگو تو سڑی را ول ما یو خبر را ول لچ خبر ول دا خبر میرا ول لا یزو پیو ملغا کی ناس موٹل کی ما ڈوڑی ہو لا یو مسلمان سے نہ پیجان دلنا و غالبن دس تو معلوم ہو کہ مسافر دے ازما پیسی ور ہے دے مل ما عزت پکے دے احترام پکے دے فدی وجہ من مسلمان تری مسلمان گٹھا ور وہ سوجی چا گور جے کا پلان کے لئی سڑے بھائی وا 8 ملل ہو بھائی وہ من وزن بھی وہ تو جے کا پلان کے سو یا خنش تا بھائی چلا جی اخلی غر کرے تا دے چنے دی درو خودری خدا کنا پیدا ہے شیر اولا اوبر اولا او وا سڑے را خبر کا کنا اپ دی خبر نہ کنا او گٹا جا گا خدا لا چتو ولا ورشی د پختون بچی بھائی خپل میل کی پنجاب کی خبر کی دشا کی تا کی اله کله شاخه تا خو دوی امور دي بوختانه او خپل دي بوختونو او نکو خو دي ما ته معلوم وو هغه په پوند پوري ربل ربل نه غرا بړه پوند به شاو دي کلو شو واس نه کیدا ا ته زما په مخه د پنجاب کی خبره کی پختو جیور دي نه دی عمران او بیا خلک به لګه دا پختون دی راوی غو کی زما په دي تزرتا د پختون باجرا کیم نه خبرو خو نه ته خو شاخه تا خو دي پنجاب ته نه کوشش به دي پختو هم نشي ویلې دا بچي دا اسلام نه ترقی وره دویم نمبر دی وی جتا څو وکړه اگر دکاندار لوارا ہے بابا تا شیر تشتر ہے آ میں پچھو خرچ ہے میں پچھل لو پے ول مال عراق ہے ول نہیں دے اگر دکاندار لوار ہے لگانے والا اگر کہ والا لگے شیر سے بیچتا ول آ میں پچھو روپے دے پچھل ول رے کہ شیر وار کو زلا راغ ول بابا تا تم ول شیر سر پچھل لو پے ما تے ول رے کہ تاندنا کا ول ول زکہ من در کو د گرمی د سان نوال د گرمی پوری ما دمنا دونی کڑی دمنا روپے می گٹلی کہ ما خام نہ می دو وڑو وڑ برابر کڑی دی او زا غزان تا گور ما اغل اغاخ نہ درا ہے نو ولے غبش نہ دے اغل اغاخ نہ درا غلے زکہ می اغل ولے گلی چھ غم لگ تو کی جما کام ہوڑو لس کو کی لوڑ پیدا کی مجھے تے اسلام لا اسلام بم کشتا خدا با غلا بھائی کو پار غلا بھائی اسلام اسی کو سی کو پار تے تش ضرور دے دی ہاں دا تش دا دارو کنا تے کار نہ کئی بہر حال دا کلا رضوان تا سو دارا ہوئی دے راغنا اگر ول مال دا کارو گل دی دو کارو بل مسلمان تے دے غالب غالب مسلمان کی دا کار بل مسلمان مخی گئی زان مستقبل صحابہ پتہ ور کی یو سڑی دا چا دگڑی سر راو غریبی وا دگڑی سر دگڑی سر کی چگو تھے اگر ول دلے وال ول دلے وال پوو کولو کہ دگڑی سر تا شو بیت دے کال دا سڑی خیال ما تعالی جی پوس بو پوس کی روپے راہ جی پوس بو پوس کی لگے نا زیتے بشیرا نزک از ما ستا فمون کی روح نشتا زما پس ستا پس دقا کی روح نشتا زما ستا پروجا کی روح نشتا ما تا کسوال کو خدای باقا باران باران وگی باران وگی باران وگی جسم نیتا او دا تمر بویلی زما بی زما دی پرا بی لایا زال قسمی دا قسشین اسمان بو چو باران بکی گی سم دست با باران کرو سم دست منبر بانی ناس دی صحابہ دلی دی جنگ لا دمیش په مزل باندې کفار د مسلمانان تاسو ویل یا ساریه تو الجبل ول دغره طرفه شاته وګوري کفار دنا تاسو صحابه چې ګل راځ میش مزل میش صحابه چې ګل راځ ول د حضرت عمر आवाज مونږ د دې نه نال تاوار میش مزل دا شاور تاسو دا پیسو ورسو نزدک نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کرم المؤمنی دین ہو جس علی عزت دا دین دے کہ پتہ کی دینو دا عزت مند دے کہ دین پہ دینو دا عزت مند دے ومروتو عقل ہو
سړی تو بیا عقل دی عقل پکې ودا سړی دی عقل پکې نو سارا سړی نه و دا خبره نشته و زه دوه درې اني وګټا ها سپین جام یې وګا هر څوک به تسلیم شي پخپله بدر پاجي یہ او بے خبر ہے اس خبر کا حوالہ لگا دے بھائی تو خبر ہے جی ابو ذر عقل کوئی ایسی اب خبر ہے قال کہ سیب تو خبر نہیں تو خبر دے سیب تو خبر نہیں دے یادا خدا ہوا غانی اور ٹکی خبر کی جس نے مجھ بچا دار اس مخ لا سی انجلا تو من خروج تو خبر ا جا جرگا خروج تو خبر ا جا اجنادی چرنگ جا من زما مخ صرف دی لا سی شرط کہ اللہ سن دا دیو تو کی زما خبر ا کہ ولا جرگا کولا نو عمرو و عقله سریتوب داخل دے و حسبه قبیلہ قام سریتوب و خیرتے دا چیئے دے دا اخلاق اخلاق پر سری کی مزقب صحابہ شکل اورل یہ سری تے پیدیس نے بیلے زما سری تلور میں شلاشا ازما سلاشا من رسیلہ زما سری جمعہ تلاشا دری میں کئی مارا تو ہویا ترجمہ لیتا ہو کم دا بیتا نبی کن مثلی ما تو ہو زما پشان تشان نو صحابہ دې یو د پخو د نوک نه والله د ساده یو پر چې ته وبدې بدل هغه د پیغمبر اسلام مکمل امتی وو د مکینا چې کله د الله نبی حضرت کوم مدینه ته پلاله کې جنازه لوکو یو ځای کې دما وکلا بنی نجار کې ایوب انصاری فکور کې خالق راضی ډالی ډالی خدا نے بھی کہی ومن فیکم محمد داوی اری اجرا دی ومن فیکم محمد پتہ ابوبکر صدیق پیغمبر اسلام دی سناسی پی جینے و ابوبکر کم دے او دا اللہ نبی اگا کم دے اس پتہ وتنے ولی ابوبکر تو سیول کہ پیغمبر اسلام پہچان تا پر شکل پر شباہت پر کردار پر گفتار کی نو خلق ویل ومن فیکم محمد اخری نبی دی اگا کم یو دے او دیر خلق کتابونه نگی دا ابوبکر صدیق سب اس پیش کول ویل پیغمبر دا کله چې مر راوخه ته او بکر صدیق حاضر راوخه سو او ودری دا د الله رسول باندې سورې وکړه خلکو ته پته ولګی دا چې دا ناس سره دې دا پیغمبر دی دا ناس دی استاد دی دا ولاړی شاګرد دی دا ناس پیغمبر دی دا شاګرد دی پاس کې دی دا یو مدي دی نو مدي هغه دا وایي چې دا هغه زندگی به چای محمدی باندې پیغمبر اسلام یې صحابي وو چې غټ کټو پزما کا چې نه پزما کا بلګې دل چا ول دای ته ولی نه کټ کې ول د الله رسول په لاس کې دي بل صحابي وو دا بش ول دښت پیړ اوس نه سره خلا په دې کې دي بوتل دښتې بیل سم کې نه بیل چا دا ول دښتم دی وسې دل ترمن هم دی وسې دل ور اسلام دا غوالي چې زما سر محمدي زما سر زما سر به شي سر دی چاله څوک اوباما ته ځان نه دی کوي څوک کلنټن ته نه دی کوي څوک فوجي کاټی نه دی څوک پلانکی کاټی نه دی هم پیغمبر اسلام یې کړی نو دی وځنه کتاب یې لګی کله چې سړی مړ شي اول هو کتاب یې لګی عمر کای به جنازه ته نه دغه سوال لای جنازه ده او فراشه تراب ابي سړی د خاور ده ابي سړی د خاور ا نو دا سړی مخې چرته کی قبله ته الله تعالی پرې شي راولې یو مخې د سي مرخاتت والے دد په زندګۍ کې محمدي زندګۍ نه دد په زندګۍ کې الله د نبی زندګۍ نه وا د غیار زندګۍ تیر ولا نو دد تر اوسه نجات بعد نه څنګه ځکه الله تعالی فرمای و انک لعلى خلق عظیم اے نبی تعالی ما اعلی خلق درکړي عظیم اخلاق عظیمه مکه موږ چې اخلاق څو قسمه دي درې قسمه یو د اخلاق حسنه وای یو د اخلاق کریمانه وای او یو د اخلاق عظیمه اخلاقی حسنہ دی تو ویندو کہ ابراہیم علیہ السلام اومد کی چیو چھا بچا لے تپیڑا ورکا ول صرف تپیڑا ورکا بس خلاص موسی علیہ السلام زمانہ کی تا قانون چھا بچا لے تپیڑا ورکلا ول لے کہ تپیڑا مر کو معافی ہوتا ہو او دا اللہ دے نبی پہ اومد کی دا خبر دادا ادفع بالتی ہی احسن سزا دا جرم دے سو کو دے تے کو دا اللہ نبی و نیکی ہو سر نیکی بدیرا بدی سہل باشد جزا اگر مردی احسن الی من اسا تو بدی جزا بدی تر آسان ادا سڑے دی بدی جزا پنی کسے اللہ نبی و فجمع دینا سو مسجد نبوی نے سڑے دی پانڈی را دی پانڈی خلق دی خبر نہیں خبر مالی سر اولی رول من گڑی بزی نو آگئی سب جمع سی بدا گوڑ کی متیا دی صحابہ ویل مکہ وا اللہ نبی اللہ تظرموہو می بندہ وی بس کار اسم کرے چی تیشی میتیادی وقت لید اللہ نبی اللہ غزیت آگا کئی وقت روی او بکو براوڑی او بکو براوڑی
وبي چواله وجه به روغ خدای زبانا د ذکر وکړه د جمعات د عبادت زره د رب کور دی او د دې بمنه خدمت کو ادب دی نو به هر حال پنا مې څه خبره وکړه به شکر ات دلو په څه سوالې سشته دی ولنا یو یو له وکړه منګ به تاسو چاله بزور اوخ یو ناشنا سره د دې جلی نه کور ته ځي سوالې وسه نشته دی اوخ یو ورکو دا خبر پیا ته وګبه ملان دی ونی بس او کمره بن چاله وکړه جوړه جامې مرخلې او خرچې امر بس کله روان شو کور ته جنې دی شو علاقه ته خپل ویل خان خلق دی اعلان کو ای خلق دوس یو معلم یو رحنما یو سړی مې لیدلې په جماعت کې مې بيزتي وکړه ما ته نو مو پویا کاندلې مې ته ونه کړې رات باندې مې ته ونه ویل ویم نه وهلم ازما سره ته امام الله وکړه درې سو کسان ایمان نه دری سو کسان او ما سره مسلمانان تنګ دي لارې دې چې نه شګندې خپل بيته ته کېدلې د گاونډي نه تک ها داوود عليه السلام د الله نه سوال وکړای پاکا چلور کرنے را کی چلور مرا پاکا چلور کرنے کی آیو دا دے پیو بکی جب ذکر والا کی زلد صبر والا کی زلد شکر والا کی او بدن دا صبر والا او دوسی خضر آکی جزد دو دنیا دا خیرت کرکو ماما سر مدد کر او دا چلور کرنے مرا کی پاکی کیو کار دا دے اللہم اینی اعوذ بکا من جارینا خدای دوسی گاونڈینا میں اوسا تھی جار آ منی حسنتا پاکا تا مہا خکار چی وقت ما پتائی نیو و ایزار آمین سیئتا غلط کار چی وقت ما فا افشاها دی میڈیا والے خکار می نخ کارا کئی غلط کار چی وقت ما فا افشاها بے وحی جان دی کارا بلا دادا قتن دا اید همین میر دی بے دنیا ترسی اللہ کدا قیدا می جی بیانے دا خلی بندہ نیک وقت دا خمین بیان کنا پا خدی خلپا لی را جائی قیدا دی دنیا تا کارا داود علیہ السلام بای خدای باقا دیسی گاونڈی نا مدیسا واعوذ بك من ولد يكون سيدا عليا اذن زين من وسر جاء ما فلاري زين زي فلاري تاك يرا باجي يرا تا وي داو كا داو كا داو دمو ميرا ديك دا خزينه دي واعوذ بك من مال يكون سيء وبال عليا اذن مال نمي وساتي اذا ما سبي سير حساب كي ينو ني كار ني كاي بي بي زمان نجي كاي او حساب شاس رجي واعوذ بك من امراه خدای پاک دې سکلندر نه موه ساتي دې خلینا تشيبني قبل الوقت المشيب ود وحنا مقي مش بينجري جا خاي کرے تب ودا وکا غنه مني او دې دې زمو زلمي شو نو به ودا خپل لگا سامه خو دې داخل دې درماته اي زمن اكثر وردمو ملګري کا تب ني خپل کېږي اته ودا دې مو دا کې بدري زمو زلمي داخل دې درماته نه کی بډي درماته نه کړي نبی ابا بسم الله وی اول بسم الله وی ابا الحمد لله وی ابا جی خبر کا ولا فیز تب بی بی وی تب بی دی ونا ویلا وای زمان گامور دا زکا و خدا پاگا تے سی خدی نامے وسا تے جی وقت نماز تے کی مکی غضب نو فیز دی تنو لا اللہ نبی فرمائے فیز دی توئی کچر دا دا خاون نہ بغیر اللہ نہ بغیر بل چاہتا سیدا جائز وی اللہ امرت المرأة ان تصل الى زوجها ما بخاون تے ہوئے خدی جویل وی کی دی خاون تے سجدہ کرو واخر دعوان الحمدللہ رب